قدرمنو لیدونکو سلامونه نیکی هیلې هر غړي خبر ته ښه راغلاست. د امریکا ولسمشر وایي چې ناټو به په راتلونکي کال کې له افغانستان څخه د ائتلافي ځواکونو د وتلو په اړه بحث ترسره کړي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د ناټو له عمومي منشي سره له لیدنې وروسته ویلي چې دواړو خواوو د افغانستان د جګړې په اړه بحث کړی. اوباما زیاته کړې چې دغه غونډه به د افغانستان د راتلونکي د ښه والي لپاره ښه فرصت وي. په دغه غونډه کې به نه یوازې موږ په افغانستان کې د خپل عملیاتو د پای ته رسولو ملاتړ ترلاسه کړو، بلکې د افغانستان د راتلونکي لپاره به هم یو تصویر ترسیم کړو چې له مخې به موږ د افغانستان له دولت سره مرسته وکړو. موږ خپلې موخې ته نږدې کېږو. موږ به ډېر ژر یوې مهم موضوع ته لاسرسی وکړو. د 2014 کال تر پایه په افغانستان کې زموږ پوځي ماموریت پای ته رسیږي او زموږ ځواکونه بیرته هیواد ته رسنیږي. د افغانستان امنیتي ځواکونه په بشپړ ډول د خپل هیواد امنیتي چارې پر غاړه اخلي، خو موږ به هلته د روزنې، مشورې او مرستې په برخه کې شتون ولرو. په هیواد کې د ائتلافي ځواکونو پخواني قومندان له سپینې ماڼۍ غوښتي څو د خپلو هغو سرتیرو شمیر چې غواړي له 2014 کال وروسته یې په افغانستان کې وساتي اعلان کړي. جان آلن وایي چې د افغانستان خلک د افغانستان د راتلونکي په اړه د امریکا وروستۍ ژمنې ته د شک په سترګه ګوري. په همدې حال کې آلن د امریکا د دفاع وزارت له یو پخواني چارواکي سره د یو راپورټ په ترڅ کې خبرداری ورکړی، که چیرې له افغانستان څخه د ائتلافي ځواکونه چټک شي او دغه هیواد سره د نړیوالې ټولنې مرستې هم کمې شي، نړیواله ټولنه به په افغانستان کې د خپلو وروستیو لاسته راوړنو له لاسه ورکولو سره مخ شي. د افغانستان تر او کالونو د غالی لپلوه پر ځان بسیا دی. د کرنې، اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت وایي د وزارت د یو نوي پروګرام له مخې به افغانستان نور پردیو هیوادونو ته اړ نه وي. خو ځینې اقتصادي کارپوهان بیا د افغانستان د کرنې له وضعیت څخه په اندېښنه کې دي. اړخه یې د هیواد پر ځان بسینه ستونزمنه ګڼي. وروستی خبر دا چې د پاکستان د خیبر پختونخوا نوی اعلی وزیر په پاکستان کې د بی پیلوټه الوتکو د بریدونو د بندولو غوښتنه کړې. پرویز خټک د پاکستان د تحریک انصاف غړی دی. له حکومت څخه یې غوښتي څو د پاکستان په قبایلي سیمو کې د ترهګرو پر ضد د بی پیلوټو د بریدونو د بندولو په برخه کې یو سیاست غوره کړي. خټک دغه راز ویلي چې د تحریک انصاف ګوند دغه راز ترهګرۍ غندي، ځکه چې د دغې پدیدې اصلي قربانیان په پاکستان او افغانستان کې پښتانه دي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا د بی پلوټه الوتکو په برید کې د پاکستانی طالبانو د مرستیال له وژل کېدو وروسته د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د دا ډول بریدونو د دوام ملاتړ کړی. قدرمنو لیدونکو دا او د دې محل خبرونه. تر بیا ښه وخت.